د جمعې مبارکه ورځ هم ده، خو دا ویډیو کلیپ را سره چې کوم دی وګورئ لږ، نو بیا در سزه په یو څو خبرې کوم. قدرمندو، تاسو دا ویډیو کلیپ وکتلو چې د دغه بدبخت انسان، دغه ذلیل انسان، دغه خپله ګیره چې کوم دی خری، او دغه خپله ګیره چې کوم دی نو پریښو دي، او بیا چې کوم دی مکمل چې کوم دی نو صفا کوي. نو قدرمندو، د ده د ګیرې چې کومه بېزتي کړې ده، د نبي علیه السلام د سنتو یې چې کومه بېزتي کړې ده، دغه انسان خدای دې تباه او برباد کړي. قدرمندو، په دې حوالې سره زه یو څو خبرې کوم چې لکه ګیره ده، مطلب دا تاستا خپل لایف دی، اول ته دا ګیره پرېږده مو چې بیا دې پریښو ستا کم از کم چې کوم دی، نو بیا یې داسې خرول او داسې بېزتي کول نه دي په کار چې تا دغو نه امیر ځانه ساسکلی او بیا د چې کوم دی دغه ګیره خرې، دا څومره بده خبره ده. بیا لکه اوس مثلا ته دا ګیره خرې هو، خو بیا چې کوم دی نو ته د ځانه دا کومه ویډیو چې کې نو دا ولې کې، چونکه دغه ستا خپل لایف شو. بده خبره هم ده، خو چوړو دغه به پرېږدو، ته دا خپله ګیره خرې، خو بیا چې کوم دی نو ته چې ځانه دا ویډیو کې او د نورو مسلمانان لا یو غلط میسیج ورکې، نو ستا دې ګیر نه چې کوم دی نو ډېر خلک خو پې چې کوم دی افسوس افسوس هم کوي، خو ډېر خلک چې کوم دی نو په بده لار هم لاړ شي. نو دا ته په ګناه کې څومره راګیر شوې، خپل ځان خو دې تباه او برباد کړه، خو نور خلک هم دې تباه او برباد کړه، په هغه ټولو ګناه کې ته راګیر شوې. نو ډېره زیاته د افسوس خبره ده قدرمندو، ویډیو چې څومره هم شیر کولی شئ که نه، نو دا ویډیو شیر کوي مخکې، ډېره زیاته د افسوس خبره ده قدرمندو، ډېرې خبرې کول نه غواړم، قسم په خدای ډېر افسوس سړی. موږ مسلمانان یو، او خاص کر چې کوم دی نو موږ به چې موږ اکثر دا خبره کوو، موږ وایي زموږ د نبي علیه السلام د سنتو بېزتي وشوه، موږ وایي زموږ د قرآن بېزتي وشوله. بیا موږ مسلمانان چې کوم دی په خپله دغه سنتو بېزتي کوو، نو هندوان خو هندوان دي، هغه ته خو هسې علم نشته، نو د هغې نه بیا موږ څه ګیله وو؟ هسې سوچ کول پکار دي که نه، د ځانه ته مفتي ملا نه سازو، خو هسې تاسو سوچ وکړئ چې موږ په خپله باندې، موږ مسلمانان په خپله یو غلط کار کوو، نو موږ به نورو ته چې کوم دی څه علم وخایو. مون خو همیشه دا کوشش کوو چې یو مسلمان دی، هغه مسلمان دا کوشش کوي چې مونږه بل مسلمان ته، بل یو بنده ته دغه علم ورسو، د نبی علیه السلام په طریقو باندې وچلیږو، د نبی علیه السلام په سنتو باندې وچلیږو. نو ډېره زیاته د افسوس خبره ده قدرمندو، ډېرې خبرې کول نه غواړم،